بسم الله الرحمن الرحیم. Students, نن به موږ ډسکس کوو scalar او vector product in component form. نو که فرض کا scalar product in component form موږ ډسکس کوو، نو تاسو کنسیډر کړئ چې دا زموږ سره یو ویکټر دی. دا A یو ویکټر دی AXI plus AYJ plus AZK. B یو ویکټر دی. موږ که دې دواړو نه ضرب ورکوو A ډاټ B. ټیک شو؟ نو زه به اول A ولیکم بیا به B ولیکم. ټیک شو؟ اوس ضرب ورکوي د AX له به BX کې ضرب ورکوي. دا I او I نه دی، دا به ترې جدا لیکئ. دا I او دا I به جدا ولیکئ. ټیک شو؟ دغه شانته A راغی د BX سره یې ضرب وخوړ یا AX د BY سره ضرب وخوړ. ګورئ ښه AX ضرب AX جدا راغی. دا AX د BY سره ضرب وخوړ جدا راغی. دا AX د BZ سره ضرب وخوړو نو دا راغی. دا ما BZ دی وړو ښه، دا ما BY لیکلی. دا به زه ټیک کړمه. دا BZ دی. ښه دغه شانتې وړو ما دې له ضرب ورکړی. دې له مې په ده کې ضرب ورکړی، دې له مې په ده کې، دې له مې په ده کې، بیا دې یو له په ده کې ضرب ورکړه، دې یو له په ده کې ضرب، دې یو له په ده کې. سیمیلرلی دې له مې دغه شانتې ضربونه ورکړي. اوس دا I ډاټ I چې دی دا د 1 برابر دی، I ډاټ J د 0 برابر دی، I ډاټ K د 0 برابر دی، J ډاټ I د 0 برابر دی، J ډاټ J د 1 برابر دی، K ډاټ K د J ډاټ K دی. ښه وړو دا د J ډاټ K دا به راشي J ډاټ K د 1 برابر دی. ښه K ډاټ I څه شو 0، K ډاټ J څه شو 0، K ډاټ K د 1 برابر شو. نو ګورئ وړو دا ټوټل نه دی، دا ختم شو، دا خو زیروز دی، صرف دا پاتې شوې. ای دې ما ولیکل. د دې خبرې مطلب دا شو چې چېرته هم تاسو ویکټر پروډکټ کوئ نو دله په دې کې ضرب ورکوئ، دله په دې کې ضرب ورکوئ، دله په دې کې ضرب ورکوئ او دا ډن شو. ښه اګزامپل پې ما دا ځای کړی دی. if A is equal to 2A plus 3J او B دا برابر دی نو ما A ډاټ B ولیکو، د A ویلیو او د B ویلیو. ډایرکټ دا 2I به د I سره ضرب وخوري. ټیک شو؟ دا 3 به د 2 سره ضرب وخوري جو 6 بشي، دا 2 به د 3 سره ضرب وخوري جو 6 بشي. او دننه به څه وګورئ I د I سره ضرب وخوري، J د J سره ضرب وخوري او K د K سره ضرب وخوري. د دې نه راغی 1، د دې نه راغی 1 او د دې نه راغی 1. نو ټوټل ته څومره راغی 14. ټیک شو؟ ویکټر پروډکټ ان کمپوننت فارم چې راشي دا زموږ سره یو ویکټر دی، دا زموږ سره بل ویکټر دی. که دا موږ په کمپوننت فارم کې ولیکو که نه نو I J K نو دا به AX شي، دا به AY شي، دا به AZ شي، دا به BX شي، دا به BY شي، دا به BZ. لاول A دی A کمپوننټس په ولیکئ، دویم B دی نو د B کمپوننټس په ولیکئ. ټیک شو؟ ښه اوس دې ته وګورئ دا میټرکس ایکسپینډ کوي. دا میټرکس دا به واخلئ که نه، دی چې په کم رو کې دی او دی چې په کم کالم کې دی هغه به څه نه اخلئ، دا به راولئ غونډ دلته به یې ولګئ. ټیک شو؟ دویمې شروع شو ماینس، چې دا ماینس په د فارمولې لیکئ. ښه اولنی به پلس وي، دویم به ماینس وي، دریم به پلس وي، څلورم به ماینس وي. نو چې کله تا دا جې واغستو نو جې چې په کم رو کې دی، جې چې کم کالم کې دی هغې کې به څه نه لیکې، AX AZ به ولیکي او BX BZ به ولیکي. ټیک شو؟ او بیا چې ته کله دا کې واخلې نو رو او کالم نه به څه نه اخلې، دا به روغ راوالی دلته به یې پټ کې. ټیک شو؟ اوس وله ضرب ورکوئ. ستاسو د میټرک هغه 2 کراس 2 میټرکس دی، دا دواړه به ضرب وخوري، ماینس دا دواړه جدا به ترې راشي، دا دواړه به ضرب وخوري، منفي دا دواړه جدا به ترې راشي او دا دواړه به ضرب وخوري، منفي دا دواړه دا به ترې راشي. په دې باندې بیا ما یو اګزامپل کړی. هغه ویکټر دی کوم چې ما دلته کې سالو کو په ډاټ باندې، دلته کې زه به کراس باندې سالو کوم. دې ته وګورئ ښه دا A ویکټر دی او دا B ویکټر دی. نو A کراس B به څه شي؟ اوس ګورئ ښه I J K به ولیکئ. لاول A مخکې دی چې د A کمپوننټس به ولیکئ، د I لاندې I، د J لاندې J او د K لاندې K. او بیا څه دی 1 2 3 دا راغی 1 2 3. اوس په دې کې څه چل وکئ، هغه چل وکئ، دا بهر ته راوباسئ. نو چې دی په کم رو کم کالم کې دی هغې نه به نه اخلي او دا چورلټ والی دلته یې راولئ. اوس دې ته وګورئ چې کله J شو نو J به ماینس ولیکئ. ټیک شو؟ نو 2 1 او 2 3. ټیک شو؟ ځکه چې په دې رو په دې کالم کې خو به تاسو څه نه اخلئ او چې کې راشي نو رو او کالم کې به څه نه اخلئ، دا غونډ ناواله دلته یې ولګوه. ښه اوس وله ضربونه ورکوئ. 3 3 زر 9 او 2 2 زر 4، 2 3 زر 6 او 2، 2 2 زر 4 او دا به څه شي 3. ضرب له ورکړه 9 نه چې 4 لرې کړې جو 5،
دې نه به جوړ شي -4j، دې نه به جوړ شي 5k. دغه زموږ سره انسر دی. ښه ټیک شو. ښه بیا په دې باندې ما څه داسې نورې کوېسچنې کړي دي. ګوره ښه پرابلمس کې ما لیکلي چې I کراس K د K برابر دی. دا زموږ سره د A کراس B فارموله ده. ټیک شو. نو I کراس J به څه شي I J او ساین تیټا. ټیک شو. د I میګنیچیوډ د J میګنیچیوډ او ساین تیټا. نو په I او په J کې خو انګل 90 دی او پرپنډیکولر ورته K راځي. یا د په ځای ما K ولیکو انګل 90 نو ساین 90 د 1 برابر دی. نو I کراس J نه څه راغی K. I ډاټ J د 0 برابر دی. دا د A ډاټ B فارموله ده. نو ته به داسې کار وکړې د I ډاټ J مطلب د I میګنیچیوډ د J میګنیچیوډ اف کاز اف تیټا. تیټا به 90 ولګې. ولې چې I او J خو یو بل ته پرپنډیکولر دی. دا I دی او دا J دی. نو دا د 0 برابر دی. جدا دی شو 0. J کراس J ډاټ I نو J کراس J خو موږ ته پته ده چې د 0 برابر دی او چې د I سره ضرب وکړو جدا به هم 0 شي. ښه دا یو کوېسچن دی په پاست پیپرز کې راغلی دی. وایي که A ډاټ B 0 نو A کراس B به د څه برابر وي. نو A ډاټ B چې 0 شو نو دا موږ په ویکټرز کې کړیو چې د انګل به 90 هو که تاسو یې کلکولیټ کوئ نو A ډاټ B برابر شو د AB کاس تیټا. کاس تیټا به پاتې کې AB به ډیویژن ته راوړئ. کاس تیټا شو 0 او کاس انورس 0 مینز 90 ډیګري. اوس A کراس B به څه A کراس B ساین تیټا. د تیټا په ځای به 90 ولګئ. ساین 90 د 1 برابر دی. نو A کراس B برابر شو د ABN. Find the magnitude دا ستاسو د exercise MCQ دی. Find the magnitude A is equal to 2I plus J plus 2K. The magnitude of vector A is نو تاسو چې چرته magnitude ډلئ نو دا vector دی او که تاسو دا وکړو یا دې دا ولیکو نو دا scalar دی. ښه دې ته ویلی شي magnitude. دا magnitude دی. نو په magnitude کې به څه چل وکړي ډایرکټ د سکویر والا بیا د بل سکویر والا بیا د بل سکویر والا ونډر روټ یې ولا دغه انسر دی. ښه یو پاست پیپر کې بل کوېسچن دی د پریکټس لپاره. وایي که A ډاټ B د 1 برابر وي A د 2 برابر وي نو B او د 1 برابر وي. دې څه وي انګل به پکې څومره وي. A ډاټ B دی شو 1. A ډاټ B شو AB کاس تیټا. کاس تیټا به برابر شي 1 by AB. دا د A ویلیو ده دا د B ویلیو ده. نو کاس تیټا برابر شو د 1 over 2 او کاس چې اخوا راوړي شو کان انورس 1 by 2 دا دی شو 60 ډیګري. Consider two vectors A او B. دا A ویکټر شو دا B ویکټر شو. Find the angle. چرته چې انګل معلوموي وړو همیشه ډاټ پروډکټ کراس پروډکټ ګوره انګلز نشي معلومولی. نو دا A شو دا ډاټ B شو. نو د I له چې په I کې ضرب ورکړي جو 1 درکوي. I له چې په J کې ضرب ورکړي جو 0. K له چې په I کې ضرب ورکړي دا دی جو 0 او K لکه په J کې ضرب ورکړي جو 0. ټیک شو. نو دا AB به بس ډیویژن ته راواړئ. نو د A میګنیچیوډ به څه دې ته اوس وګورئ. ښه که تاسو د A میګنیچیوډ الی نو انډر روټ 1 سکویر پلس 1 سکویر او که د B میګنیچیوډ الی نو انډر روټ 1 سکویر پلس 1 سکویر. نو زموږ سره دا راغی. دې نه به راشي 1 by انډر روټ 2 او دې له چې ضرب ورکړي نو 1 by 2 او چې تیټا پسې راوړئ جو کاز انورس 60 شو. ښه کاز انورس 1 by 2 د 60 ډیګري برابر دی. یو کوېسچن دی وی 2 vectors A and B making angle theta with each other. دوه انګلز ویکټرز په منځ کې انګل تیټا ده. The scalar projection of B on A. وای د B په A باندې پروجیکشن کالکولیټ کا. د B په A باندې پروجیکشن معلوم کا. نو ګورې وړوخه دا بیسیکلی هغه BX دی. ټیک شو. نو دا ایریا نه ده دا یې ده. دې ته ویلی شي پروجیکشن of B on A. دغه شانتې که فرض که تاسو د دې نه یو 90 ډیګري راکاږئ دلته نو دا ایریا نه ده دا یې دا به شو کوي AX کومې ته چې موږ وایو projection of A on B. نو د ستان تپوس کړو projection of B on A. نو ما ولیکو چې from the figure it is clear that scalar projection of B on A is B cos theta. A dot B is equal to AB cos theta. ته دې کار وکړه چې دا B cos theta پاتې کو دا A دې خوا راوړو. دغه یې انسر دی. ښه وړو. ښه په دې کې بیا ما څه نورې کوېسچنې هم کړي دي. دا پروف څومره ما کړي دا ضروري دي چې I ډاټ I څنګه د 1 برابر دی. ټیک شو. I ډاټ I څنګه د 1 برابر دی.
نو آی ډاټ آی د یو میګنیچیوډ د بل میګنیچیوډ او چونکې دواړه پیرلل دي جو cos 0 به د 1 برابر د دې نه راغی 1 آی ډاټ جی څنګه د 0 دی د آی میګنیچیوډ د جی میګنیچیوډ او انګل به سره راځي 90 جو 1 1 او 0 جو 90 شو آی کراس آی به د څه برابر شي 1 1 او ساين اف 0 کراس پروډکټ دی کنه نو آی میګنیچیوډ ساين اف 0 ولې دواړه پیرلل دي ساين 0 د 0 برابر دی جو ختم آی کراس جی خو ما ډیسکس کو چې دا د کې څنګه برابر دی ښه دا ځکه یو کوېسچن دی وی if the magnitude of scalar product is equal to the magnitude of vector product then the angle between them is with the scalar product او the vector product magnitude same شو چې magnitude راشي بیا پکې دا ډایرکشن نه ښه نو a کراس a b sin theta او a b cos theta نو دا cos دی خو راوړو یو a b دی خو راوړو دوه کینسل شو جو 1 sin by cos دی شو tangent theta او چې tangent هغه ورواړو جو 45 ښه دغه زموږ سره انسر دی وړو